عرض ذکر دی او دا مسجد زرار دا سازش د چاو نو دا د ابو عامر راهب چې د مدینه منورې نه تختیدل او شام ته دا د سازش اصل کې چې کنه هم دا د ابو عامر راهب نه دی دا د حنزله رضی الله تعالی او پلار دی ښا کم هغه صحابي چې پرشتو ته غسل ورکړی و غسیل الملائکه چورته ویلې شي د واده پشپې باندې چې جهاد لتلی و دا دغه پلار د خدای الله تقسیم دینو زوی ته پرشتي غسل ورکي او پلار د دنیا نه کافر تللی دی دا د حنزله رضی الله تعالی عنه پلار و د عیسائی شو د عیسایانو علم یې زده کړی و راهب چې کله نبی علیه الصلاة والسلام مدینې منورې ته لاړ نو دی راغی د نبی علیه الصلاة والسلام خواله په اسلام باندې ګڼ اعتراضونه وکړو د ټولو له نبی علیه السلام څه ورکو جواب ورکو خو دا بدبخت بیا مطمئن نه شو او د نبی علیه الصلاة والسلام ته اخري الفاظ دا وو وی په ما او تا کې چې کوم یو دروغجن وي الله تبارک وتعالی دې د خپل خاندان نه لرې چرته مړ کړي په مسافرۍ کې او وی ستا خلاف چې څومره جنګونه کېږي زه به پای ټولو کې شرکت کوم د نبی علیه السلام د خوانه پاس بیا د غزو حنینه پورې پرون درته ما ویلي وو که نه چې د حوازینو سره دا غزا شوې وه په سن 8 هجری کې د غزو حنینه پورې چې څومره غزاګانې شوې دي په هغې ټولو کې د شرکت کړی د مسلمانانو خلاف خو چې کله غزو حنین کې حوازینو شکست وخوړ چې هغه یو سخته جنګجو قبیله وه نو دی ویرېد د مسلمانانو سره نور جنګ و نو دی د مدینې منورې نه وتښتېد لاړ شام ته روم ته روم ته لاړ وتښتېد چې هلته لاړ روم ته هلته عیسایانو دیم عیسایي شوی و هلته لاړو یهود به راته پناه راکړي هغوی ته څه ورکړه فنا ورکړه په روم کې چې کوم عیسایي بادشاه و د هغه ولم څه و د نبی علیه الصلاة والسلام خلاف وی ګوره دغلته دوی طاقت حاصل کړو سبا په تام حمله کولی شي لهذا په مسلمانانو باندې څه وکړه حمله وکړه د نبی علیه الصلاة والسلام تر دې ټایمه پورې چې څومره مقابلې شوې وي نو هغه باقاعده په وجه نه و اسې قبیلی وي جنګجو خلک به و روم په دغه وخت کې یو سوپر طاقت و د ده خپل ټریننګ شوی پوج و نو په سن 9 هجری کې دا غزوه تبوک د دوی سره شوی دی دا باقاعده ټریننګ شوی پوج و د دوی سره نو ده د روم بادشاه علم سو د نبی علیه السلام خلاف دلته نبی علیه السلام ته خبر را ورسېدو چې خبر را ورسېدو نبی علیه السلام هم تیاری شروع کړ د غزوه تبوک د غزوه تبوک د رومیانو سره و نبی علیه السلام د صحابه کرامو سره د غزا تیاری سکړه شروع کړه د هلته کې چې د روم بادشاه د جنگ تیاری کوله نو دې ابو عامر راهب مدینې منورې ته منافقینو ته پیغام راولېږو چې کوم د ده پټ ملګري و ده ورته پیغام راولېږو دلته ما د روم بادشاه تیار کړی په مسلمانانو باندې د حملې کولو خو تاسو دغلته مدینه منوره کې ځان له یو اجتماعي شکل پیدا کړئ سبا چې دوی حمله وکړي چې دغلته خو بیا ځای د پوچ کنه وي څنګه طریقه وکړو وی جماعت جوړ کړئ آبادۍ جوړ کړئ علوم ورله جماعت ورکړئ چې مسلمانان در باندې پوه نه شي ځکه تاسو منافقین یې په ښکاره کوو تاسو مسلمانان یې کنه نو لهذا جماعت جوړ کړئ نوم ورله آبادۍ جوړ کړئ نوم ورله جماعت ورکړئ خدا به یې زموږ مورچا په دې کې به یو تاسو مرګري راټول یې چې کوم د مسلمانانو خلاف دي په مسلمانانو کې ډله به جوړه کړئ دویم درج به یې کړو موږ د جنګ تیاری کوو د مسلمانانو خلاف دوی د مسجد قبا سره دغلته آبادۍ جوړ کو او د مسلمانانو د شک ختمولو دپاره نبی علیه الصلاة والسلام پسې لاړو وی ته راشه چې موږ له په ګړمبې مونځ وکړې یعنی ابتدای په نبی علیه السلام کوله چې مسلمانانو راباندې څه پیدا نه شي شک پیدا نه شي نبی علیه الصلاة والسلام په دغه ټایم کې د غزوې تبوک په تیارو کې مصروف و وی زه چې د تبوک نه واپس راشم بیا به درله پکې څه وکړم مونځ وکړم ابتدا به درله وکړم دوی وی ټیک ته او عذر دا پیش کو چیرا یو خود قبا مسجد چیرے تنگ هم دے کسان مونگ دیر شوی ہو نویم دا کسان نا لری هم پاتی شوی دے نو لری لری نو تا کسان رازی رو چی بل جماعت جوڑ شی نو بہتر دا نبی سامی چی ازت ورکوی ٹک دا خوچی تبوک نارا شمزا با اللہ پا کسا وکما ابتتا وکم نبی علیہ السلام چی دے غزا و لار پو واپسی کراتو اللہ تبارک و تعالی دا آیتون نازل کلو دا دوی اغسا ازشی و تخکارا کو چی دا ٹول کار دا ابو عامر راہب دے او دا جماعت نه دی دا منافقینو د دوی لپاره مورچه جوړه کړې وه نبی علیه السلام چې واپسۍ کې راغی که نه نو دوه صحابه کرام یې ولیږل چې په هغې کې یو وحشي رضی الله تعالی عنه هم و
چې کوم د نبی علیہ السلام تر شهید کړو په غزوه احد کې د مسلمان شه یو وحشی رضی الله تعالی عنہ یو بل صحابي ویلاک شه دا باده وران ته ور ورته ورته نه هغه ځای وسیزو ختم کو دلته دوی راله دا خو زمونږ جوړ جاړی مقصد مونږ جمعه جوړو تاسو دا وکړه الله تبارک وتعالی مخکې د هغې نبی علیہ السلام څه کړی وو خبر کړی وو.